بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو الف خان شیرپوست تاسو په خدمت کې حاضر دي. کتونکو دا مخال زه په اسلامیک ماډل سکول شیرپو کې یعنی په بادر خان کلی کې موجود یم. دغه سکول کې خو یو سل نوي ماشومان دي، نو د نیمې نه زیات چې کم دي نو دلته کې یتیمان. بل د دې چې کوم پرنسپل دی قاری امجد صاحب، نو یو ډېر دیندار مخلص انسان دی. بل د دې چې کوم مالک دی ناغه پاک آرمی کې جاب کوي. مقصد او مرام دار چې دا علاقه تعلیم یافته کو او په کم پیس باندې نو څوک چې بده کې سبق وي ناغه ډېر انتخابي پیس هغې نه اخیستل کېږي. او موږ سره هم دا واده وکړه خو لس د یتیمان یو شل د یتیمان د سکول ته راوستی شي. په کرونا کې خو دوی تنخواګانې ورکړي دي، خو ما نه نو کتل د دوی اډورټایزمنټ نشته. او پرنسپل صاحب وایي بس چې موږ له څوک راځي چې یو پیره په دې ور ماشوم راننوته د هغه بیا اړه غواړي چې دې سکول نه بهر وځي. ما یې د هغې وجه وي د دې سکول نه میډیکل ته انجینیرینګ ته او چې په کوم دې اووم نه پس چې کوم دی لکه دلته کې دا ده چې اوس یې وله کوم سیسټم دغه که نو زنانو له یې بیل که او فیمیل چې کوم میل چې کوم دی نو بیل که. نو چې کله به اووم ته شپږم ته به جینۍ ورسېدله نه چې دې سکول نه لاړه نه هغې په مختلفو د 400 په خوغو سکولونو کې سبق وایي او ښه پوزیشن اخلي. خو بنیاد اسلامیک ماډل سکول بادر خان کلي ښودلی دی. نو خو د دې شیخ مناب کلي کاڼی وره بادر خان کلي دا خپله چرګه سې کړمیزنی خپل علاقې ته موږ ماشوم نه را داخلو. خو تاسو به کې څومره زیات ماشومان داخل کړل هغه مره به دا سکول نورم بهتر شي او ستاسو دغه پیسونه ډېر مناسب پیس لکه د نخم لسم چې کوم دی نو 1200 1200 داسې دي که 400 دا چې کوم دی نو د دې د ماشومانو پیس دی نو ډېر کمه. ښه بیا په دې کې چې کوم دی نو یو شمېر خلک په روزګار دي، زمونږ دغه شانتې خویاندې پکې دي. د دې سکول باره کې به راته څه وایې لږ خپل تعارف را سره وکړې. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله. سکول باره کې ماشاءالله زموږ سکول ډېر ښه دی الحمدلله. او موږ غواړو چې دا نور مخکې لاړ شي. زموږ ټیچر کم سټاف دی هغوی هم دا غواړي چې دا مخکې لاړ شي. ماشومانو سره شکر الحمدلله ډېر محنت روان دی او محنت کوو هم. موږ په لږ ټایم کې ماشاءالله دی رزلټ دا واړه تیار کړي. لږ اخوا دی خو لکه بیا موږ خپل محنت کړی دی الحمدلله. خو موږ صرف دا غواړو چې دا ماشومان مخکې لاړ شي، زموږ د سکول چې کوم دی دا مخکې لاړ شي. دلته څه ښودل کېږي لکه اسلامیک ماډل سکول دی نو د دې ځای ماشوم مقابله د بل سکول سره ته څنګه کوي؟ الحمدلله کولی شي زموږ ماشوم د مقابله هر یو سکول سره کولی شي. زمونږ نه ظاهره ده چې دا اسلامیک دی، لکه زیات تر زمونږ توجه دوی ته لکه مطلب هغه اسلامي تعلیم خولی کېږي. څنګه چې لکه مونږ اسمبلی کې خاص لکه مطلب احادیث د پاره د هغې د تشریح د پاره لکه ماشوم ته روزانه یو احادیث سره د تشریح زمونږ پرنسپل صاحب ښایي. لکه زمونږ زیات فوکس مطلب انګلیش تعلیم سره سره زمونږ فوکس اسلامي تعلیم هم دی. ناظره کول یا احادیث کول وغیره دا لکه بالکل مونږ دوی سره خولی شو. ټیک د نور سکولونو کې هم خولی کېږي، دا نه چې نه خولی کېږي. خو لکه زمونږ ماشومان چې دي زیات تر به لکه د هغوی نه لږ په دې احادیثو پرې دغه کې لږ شان تکړه مونږ دغه شان مقابله کولی شو په هغې کې دې تکړه وي انشاءالله. ښه والدینو ته څه میسج ورکوې په دې موقع باندې؟ موږ دا ورکوو چې په خپلو بچو باندې چې د چا بچي مي مطلب دلته یې راځي موږ به ورسره دغه شان محنت کوو څنګه چې دا نور ماشومان دي. خو زیات کر زموږ دلته اسلامیک ماډل سکول کې چې کوم دی اسلامي زیات ښودلی کېږي. والدینو ته یو خواست دی لکه زمونږ داسې معاشره ده چې مونږ لکه وایو جینۍ خو د پردي کور ده که نه لکه واده به شي د تعلیم څه. خو زما خو والدینو ته خواست دی چې څنګه هلک له تعلیم ضروري دی داسې جینۍ له هم دی. ضروري نه ده چې مونږ جاب وکړو پې نوکري پې وکړو، خو لکه دومره شي چې هغه سبا د خپل بچي تربیت خو صحیح طریقې سره کولی شي که نه. لکه مطلب یو کس سړی کور نه
ښځې لکه دومره تعلیم خو پکار دی چې مطلب هغه یو هغه په چیټ باندې یا په بوتل باندې چې کوم انسټرکشن لیکلی شوي چې هغه خو بچي له سبا یو چمچ دوی ښه په آزاد زړه ورکولی شي که نه لکه زمونږ د معاشرې دا دغه دی چې هلک له تعلیم ښه دی جینۍ له نه دی بس د پردي کور د واده به شي نو پکار دا دی چې لکه هلک سره سره جینۍ له هم تعلیم لکه پکار دی زمونږ خو بس دغه کوشش دی او خپل کوشش دلته جاري ساتو او بس الله هم دې پکې کامیاب کړي نو زبردست دونه ښکلې میسیج دلته موږ ته زنانه ذات ته چې کوم دی نو ډېر په بد نظر ګورو تعلیم یې کوو یاره بل کور را پارسله کوو دا تعلیم یو هنر دی په بل کور کې هم دا جاب کولی شي نو کتونکو دغه موږ په اسلامک ماډل سکول کې وو دا زموږ د کلي علاقې سکول دی خو خوشحاله په دې ما چې یتیمان پکې کمزوري طبقه پکې ډېره زیاته ده پرې پکې ډېرو خلکو ته سبق ښودلی کېږي چونکې مالک یې دونه سرمایه کار نه دی خو هغه چې څه تنخواه والي یا څه وي نو هغه چې کوم دی نو دلته کې ولګوي فیس خبره وکړه که نه نو دلته چې کم زیات میجورټي کسان دي مونږ سره نو هغوی ستاسو په خولې دا دي تاسو چک کولی شئ یتیمانان دي نو لکه د هغوی خرچه او خامخا دا سکول مونږ مثاني او تنخواه به غواړي سران به تنخواه غواړي نو دغې وجې زمونږ لکه لږ احراجات لږ زیات دي نو فیس هم لږ زمونږ دومره نه دی خو لکه ستاسو په خولې لکه تاسو وایئ چې ډېر دی نو خامخا لکه دغه شان او زیات نه زیات کسان پکې فری دي لکه چې هغه عام روټین کې چې خلک وایي درې داخل کوي یو فری دی هغه نظام هم شکر دی دلته شته او دلته هاف فیس والا کسان هم زیات شته او یتیمانان هم زیات دي نو یتیم نه به څنګه فیس اخلي دا چا نه وی اخلي نو د دغې وجې لکه فیس زمونږ لږ زیات دی خو شکر الحمدلله مونږ خپل کوشش ښه پوره کوو چې لکه مطلب دا کسانی که هغه میل او که فیمیل چې مونږ فیسیلیټیټ کوو دومره لکه مطلب څه ناسه اخلاقیات هم ورته وښایو څه ناسه دینی طبقه مو ښایو او معاشرې چلولو هغه اصول طریقې ورته وښایو بس زمونږ خو خپل مقصد کتونکو په دې کې 18 کمرې دي هغه ښکلې واضحه بلډینګ دی اپا سره خبرې کوم اپا څنګه یې خیر دی خیر دی څه خیر دی اپا څه وی اپا د سکول باره کې ما خو ته ډېرې چیغې والې خو تا ونه کړم سکول باره کې دا وایم چې ښه کار وشو ستا نوسیم پکې دي نوسیم یې پکې دي زما 15 نوسي دي ټول یو کس ته دې نه فارغ شوي دي لسمه پورې اوس دی ووایي او دوی ته په اتم کې تللي په پسفیم کې وو که نه او دوی نور چې ټول لسم وکړو او زه اوس پکې 2 پاتې دي خو ما نظر او باسط نظر دا پکې پاتې دي انشاءالله دې له زه راځم دې کې چې کوم پروګرام یا د هغوی زه استاد ته هم خبرې کوم پرنسپل ته هم کوم چې دا داسې مه کوه دې له ګوره ماشومان ورته راولي ما د هغه ځای نه راوستي دي د کڼېور د وخت ملته داخل کړي او یو ترې فارغېږي وځي د خیره سره انشاءالله ښه کتونکو دغه څو خبرې هم در سره شریکولې ډېره مننه خوشحاله